بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین یو ځل بیا تاسو سره حاضر یو او نن به موږ تاسو د زړه خوشحالولو لپاره چې کوم دی د مختلف قاریانو په اوازونو باندې موږ تاسو سره تلاوت کوو او دغه شان بیا موږ تاسو سره د نعتخوانانو اوازونه چې کوم دی هغه هم لګو خو لاول نه تاسو سره د قاریانو اوازونه ولګو مختلف. ناظرین ټول نو وخت تاسو سره د قاری قاسم جان اواز لګو چې د تراو په شکل باندې. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. ناظرین اوس به تاسو سره موږ د قاری مشتاق په اواز باندې به تاسو سره تلاوت کوو. دلته د هزار یونیورسټۍ په جومات کې چې کوم دی هغه موږ پړاوي. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. جی ناظرین اوس به تاسو سره د قاری مشار راشد په اواز باندې چې کوم دی یو تلاوت کو. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال
لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وستوصل هذا قاري عبد الباسط فأواز بانجيكم تلاوتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. جی ناظرین ویډیو ډیر اوږدېدله او موږ نور قاریانو په اوازونو به هم تاسو سره تلاوت کړی و خو مزید بیا به وکړو تاسو سره او تاسو سره به انشاءالله موږ د نعتخوانانو اوازونه هم لګو او زموږ چینل چې کوم دی را سبسکرایب کړئ مزید انشاءالله موږ به تاسو سره ښه ویډیوګانې چې کوم دی هغه شیر کوو. نو ناظرین په اخره کې موږ د تاسو نه اجازه غواړو د الله په امان.